Assalamu alaikum. Welcome to course exam success instructor Muhammad Talha. په پریویس لیکچر کې موږ آیکن چې کوم اکسیسیبিলিټي ګروپ ته ارینج اینڈ سایز ډسکس کړو. په نن لیکچر کې موږ 3D ماډل ډسکس کوو. راځو سکرین طرف ته. ایکسل ما اوپن کو دلته ما یو بلینک ورک اوپن کو. کله زه بلینک ورک ما اوپن کو دلته رالم انسرټ کې ما دلته الستریشن کې ما دلته نه چې کوم د 3D ماډل باندې کلیک کو ان دلته ما یو 3D ماډل انسرټ کو. دلته موږ سره 3D ایمیجز شو کیږي لکه دلته یو 3D آبجیکټس هم د موږ سره هغه تاسو کولای شي انسرټ کولای شي مختلف آبجیکټس دي دا تاسو دی یوز کولای شي دا بالکل موږ سره دا تاسو 3D انګل کې روټیټ کولای هم شي. فار ایگزامپل زه دلته راځم ان مایکروسافټ چې کوم پروډکټ دی په دې باندې ما کلیک کوم ادي موږ سره دلته څه گیجټس مونته دي ان دلته نظر علم ما یو لپټاپ دا کو ان دې څنګه انسرټ باندې کلیک کما دا موږ سره انسرټ شي چې کله هم موږ سره دا انسرټ شي نو د دې به موږ سره څه شي راشي پورا موږ سره د دې موږ سره یو ټیب وبن شي زه دلته دا څه کولای شم لارج کولای شم ان زه دلته دا څه کولای شم روټیټ کولای هم شم دې کې چې کوم منځ کې دا ساين وته دي نه تاسو دا روټیټ کولای شي د دې هر یو سایډ تاسو کته شي ان دې ته موږ ځکه 3D ماډل وی چې دا په 360 انګل کې دا تاسو کولای شي دا تاسو کته شي نو دا رنګ تاسو کولای شئ دی یوز وغیرہ کولای شئ پریزنټیشن وغیرہ کې دی یوز تاسو کولای شئ هر انګل کې تاسو تاسو کولای شئ روټیټ کولای شئ هر انګل باندې تاسو شو کیږي هر انګل کې تاسو دا روټیټ کولای شئ دا رنګ 3D ماډل تاسو کولای شئ په دې باندې کله کلیک کوم نور هم د دې په تاسو کولای شئ چینج کولای هو شي که یو کس وی چې زه دې په چینج کوم دې کې موږ سره چې کوم دا رننګ والا ساين وسره راځي مطلب دې کې موږ سره انیمیشن چې کله په دې باندې کلیک کوم دې کې موږ سره داسي دغه دی اوبجیکټ چې هغه موږ سره رننګ وغیرہ کوي لکه موږ سره دا یو اوبجیکټ دی نو که زه انسرټ کوم نو دا موږ سره څه کیږي دې کې وسه انیمیشن ولته موجود وي تاسو ته شو کیږي دا انیمیشن ولته کیږي نو دا رنګ دي کې مطلب څه شي موږ سره دا چې کوم ساين وسره دا نه مطلب چې دا موږ سره انیمیشن دا تاسو سټاپ کولای هم شي دي چې کوم د انیمیشن دی فاوس کولای هم شي نو دا رنګ دی یوز وغیرہ تاسو کولای شي زه واپس په دې باندې کلیک کوم په دې کې موږ سره دلته مختلف آپشن دي لایک مطلب که دیس ډیوایس که تاسو سره دلته موجود وي په دیس ډیوایس کې خو موږ سره دا رنګ ډیوایس کې موجود نه دي زه په دې باندې کلیک کوم نو موږ سره 3D ماډل وغیرہ خو نشته دی موږ سره and دا رنګ موږ سره که ډیر هم وګورم نو موږ سره دا رنګ 3D ماډل وغیرہ نشته صرف پکچر شته خو پکچر هم تاسو دې پځې نشي انسرټ کولای صرف 3D ماډل انسرټ کولای شي خو که تاسو سره وي په دې باندې که کلیک کوم سټاک 3D ماډل دی دا رنګ تاسو سره چې کوم 3D ماډل هغه تاسو دلته انسرټ کولای شي سټاک کې چې کوم موجود دي ریسیټ ته فار ایگزامپل کې یو کس چې زار ریسیټ کول واړم ریسیټ چې کوم نورمال حالات کې تاسو روټیټ کې واپس ریسیټ کول واړم دلته تاسو کولای شي ریسیټ کولای هم شي ان دلته ماډل وغیرہ هم ریسیټ کولای شي مطلب دا غوډه کې تاسو دلته نه دا لګ زوم کړي وي یا سنور څه کړي وي سټریچ کړي وي ان دا څنګه که زه اوس ریسیټ کول واړم دلته تاسو کولای شي ریسیټ کولای وغیرہ شي دا رنګ تاسو کولای شئ 3D ماډل ته راشي ان دلته که زه ریسیټ باندې کلیک کوم نو موږ سره دا ریسیټ شو دا رنګ سایز وغیرہ دا ټول شي نو دلته کولای شي تاسو ریسیټ کولای هم شي بیا وبس دلته نه 3D ماډل ویوز دي که تاسو مختلف انګل کې دا کتل غواړئ نو دا تاسو دلته هم روټیټ کولای شي بس کلیک به کوي هغه موږ سره واغ رنګ روټیټ کیږي دا رنګ پسې موږ سره د اکسیسیبিলিټي دا که زه په دې باندې کلیک کوم ال ټیکسټ یې موږ سره او دلته موږ سره لیکلي سرفیس لپټاپ گرافیک گولډ دی مطلب دا دی موږ څه شي دی ډیټیل دی مطلب دا دی ډسکرپشن دی که دا ډسکرپشن ریموو کوم دا موږ ته یو ایرر راکړي دا راکړي او تاسو ته ما پریویس لیکچر کې هم ډسکس کړو دی لپاره با ډسکس کول لپاره تاسو په دې آبجیکټ باندې رائټ کلیک کړئ ان دلته نه دی ویو ال ټیکسټ دلته هم دا اوپن کیږي په دې کې تاسو لیکل کولای شئ چې لایک زه ته لیکم چې دا لپټاپ ته موږ سره لپټاپ ته موږ سره ایرر به موږ سره ختم شي نو دا رنګ تاسو دا ډیسکرایب کولای شي برینګ فارورډ دی سند بیکورډ دی د دې ما ډوپلیکیټ واغستو یو آبجیکټ دی بل نه مخکې کوم دلته نه برینګ فارورډ ان دلته تاسو کولای شي دا تاسو سند بیکورډ یوز کولای شي ان دا برینګ ټو فرنٹ دی ډایرکټ فرنٹ ته راځي ان دا سند ټو بیک دی خدا چې کله موږ سره دوه آبجیکټس نور هم داسې وي دوه درې آبجیکټس وي داسې فار ایگزامپل دی لپاره کې انګل چینج کوم تاسو ته شو کیږي اوس موږ سره دی کې چې کوم دی موږ سره ټوټل موږ سره 3 آبجیکټس دي خو زم چې دا موږ سره کزه برینګ فارورډ یوز کوم یو سټپ مخکې شو دا رنګي بیا بل سټپ مخکې شو او که زم چې زه ډایرکټ را مخکې کوم نو زیرا پر به برینګ ټو فرنٹ یوز کوم یا ډایرکټ بیک ته وزم د ټولو اخر نو زه به سند ټو بیک یوز کوم دا رنګ برینګ فارورډ and داسې برینګ ټو فرنٹ and دلته سند ټو بیک اپشن تاسو یوز کولای شي سلیکشن پین دی دلته تاسو کولای شي سلیکشن پین هم یوز کولای شي که تاسو وی چې دا چې کوم آبجیکټ چې موږ سره دا زه کولای شم هایډ کول غواړم دلته هایډ کول ټول هم شي ټول هایډ کول هم شي
and ټول شو کولای هم شي یو هم هایډ کولای شي فار ایگزامپل زه صرف دا هایډ کوم and زه دا هایډ کوم and دا رنګه موږ دا دوه پرېښه نو که دا تاسو بیا دا هم هایډ کوئ یا order هم چینج کولای شي order باندې ما پریویس لیکچر کې هم خبره کړې وه لایک دلته نه دوه شیپس دي موږ سره and دا زه وایم چې فار ایگزامپل زه د ټولو لاندې راولم دا ټول لاندې شو دا زه دې نه مخکې کول غواړم د دې نه مخکې کولی هم شي دارنګه تاسو سلیکشن پین هم یوز کولی شي دارنګه ورپسې موږ سره چې کوم دی الاینمنټ دی پریویس لیکچر کې هم الاینمنټ سینونه ما ډسکس کړي دي and دا به زه لږ ورته ریسیټ کړم دا به هم زه ریسیټ کړم فار ایگزامپل زه دا دواړه الاین کول غواړم نو زه به دا دواړه سلیکټ کړم and دا به زه داسې شفټ سره دا هم سلیکټ کړم الاین ته به راشم الاین لیفت دی الاین سنټر دی نو الاین سنټر وغیرہ دا دواړه سنټر ته رااله دارنګه زموږ ټاپ طرف ته الاین کړو نو موږ ټاپ یوز کړو ټاپ طرف ته الاین شو دارنګه که زه باټم ته الاین کوم نو باټم ته دارنګه لیفت ته نو که یو آبجیکټ موږ سره دلته وي and یو موږ سره دلته وي نو دواړه که زه سلیکټ کړم زه ورته الاین موږ سره شي لیفت طرف ته نو لیفت طرف ته الاین شو که زه وایم چې دا موږ سره رائټ طرف ته الاین کړو موږ سره دا رائټ طرف ته الاین شو نو دارنګه تاسو الاینمنټ وغیرہ یوز کولی شي بیا پسې ګروپ دی نو موږ سره تاسو دې ګروپ جوړولی شي دارنګه تاسو د الاینمنټ یوز کولی شي او پسې مې دا دواړه سلیکټ کړو پسې ګروپ دی نو دا ما چې کله ګروپ کړو نو دا موږ سره ګروپ دی یو ځای موومنټ کوي یو ځای روټیشن وغیرہ دا تاسو هم کولی شي روټیټ کولی هم یو ځای شي نو دا ګروپ دی واپس که زه ان ګروپ کوم دا تاسو کولی شي ان ګروپ کولی هم شي که دلته راشم دا ما څه وکړو دلته نه اوس ان ګروپ کړو دلته نه ان ګروپ شو موږ سره ټول هم دلته نه دا سلیکټ کولی شو دا ټول هم موږ سره ګروپ کولی شي که دلته په دې باندې کلیک کړم and زه ورته دا موږ سره دلته نه څه وکړه دا موږ سره ګروپ کړه دا موږ سره ګروپ شو واپس چې کله هم زه دا ان ګروپ کوم and زه هم چې دا واپس ډایرکټ موږ سره ګروپ شي نو دې لپاره موږ د ری ګروپ آپشن یوز کړو دا موږ سره ډایرکټ څه شي ری ګروپ کوي شي واپس په ګروپ شي موږ سره نو د دې یوز کولی شي دلته نه ورپسې موږ سره پکې راځي چې کوم موږ سره راځي and دا ورپسې موږ سره سایز ګروپ راځي په دې کې پین and زوم دی که زه په دې باندې کلیک کوم نو دلته نه دا څه کولی شي زوم کولی هم شي که زه دا دلته نه زوم کول غواړم زوم کولی هم شي دلته نه څونه زوم کول غواړئ دلته تاسو دا زوم کولی شي دا موږ سره بالکل هغه ځای پکې تاسو شي دا به تاسو سره زوم شي اوس زه دا انګل ګورم خو دا زه لږ نور هم زوم کول ځانته غواړم دا نور هم دلته نه زه څه کولی شم زوم کولی شم دارنګه تاسو زوم وغیرہ دی یوز کولی شي دارنګه تاسو پرفیکټلی دا ځانته زوم کولی هم شي واپس زه لږ زوم آوټ کوم یا زوم ان کوم نو دلته زوم آوټ کولی وغیرہ هم شي دارنګه تاسو زوم آپشن پکې یوز کولی شي لایک زه کیبورډ اوس راولم کیبورډ کې زه څه کیز ګورم نو کیز خو ما دلته نه پرفیکټلی نه شو کیږي خو دلته نه که زه زوم آپشن یوز کوم دلته نه بالکل پرفیکټلی به تاته یو کی داسې پرفیکټلی شو کیږي چې دا کیز موږ سره شي دارنګه تاسو زوم یوز وغیرہ کولی شي پکې نو زوم وغیرہ تاسو پکې یو ډیر ښه آپشن دی چې تاسو دلته نه زوم وغیرہ یوز کړئ نو واپس ما دلته نه ریسیټ کو دلته نه هایټ دی هایټ ول دلته تاسو انکریز کولی شي هایټ ویډ یو ځای چینج کیږي پروپورشنلی نو دلته نه تاسو کولی شي دا لارج کولی شي سمال کولی شي دلته نه ویډ وغیرہ زیاتولی شي دلته نه تاسو دا څه کولی شي روټیټ کولی شي شفټ سره دا موږ هر 15 انګل پس روټیټ کیږي دا زموږ ټاپک په 3D ماډل باندې ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې موږ سمارټ آرټ ډسکس کوو